د شاه محمد مور یم نخرې کوم. ښار ته تللی وو له کلي پلار د شاه محمد. ښار نو کې یې ولیده د ښځو شد امت. ویلې ده د کابل واده لیلامي او سینما. هره خواته رهي وې پیشني جونې زیبا. سپین مړوندونه ګوټ ګوټې ویښتان په اډو یې دروند کړ سارایي ځوان. د سترګو ریمل او رنجو یې کړ خمار. لپسرین او میکاپ یې د زړه کړ بیمار. د میرمنې په خوشایو جامه یې ولیدله. له خپله ژونده یې خورا خوابده سوله. د روپۍ سترګې پرېوتې په خپل یار. داسې یې ننګېرله چې اچولی یې دی تار. ناستو سرزوړن ګوتې یې کښېکښلې. په اسویلي یې سوي آهوې له خولې وتلې. د روپۍ چې و پوره 15 متره ایزار. مخامخ یار ته ناسته چې راغلی و له بازار. هغه هی هی د عجب ژوند سو یې ویل. لاسونه یې یو له بله په غوسه سره موښل. روپۍ پوه سوه ځکه لور وه د هوښیار. چې ولې داسې خفه دی د شاه محمد پلار. یار یې راغی له بازاره په سودا. زړه یې بایللی و په بازاري کومې لیلا. لکه چا چې کړي وي تعویذونه په هغه بېنوا. هغه د غوږو شا ګروله روپۍ ته وګویا. ژوند مې سو تبا نور نه لرم هغه وفا. د ښار جونې ټولې نخرې او مکیس کا. کرشمې نخرې او رنګارنګ کا ایشوې. په سپین بوټ مړوندونه یې یار کا مزې. د غاړې تڼۍ یې تر اخرې وي خلاصې. تنګو ترشو لنډو کالو یې کړم ناسې. سره سنبوري پتلونونه یې کړم خراب. سپینو پنډیو کړم وای وای تراب. روپۍ سمدلاسه د دې کار وکړ تدبیر. وروست له چورته یې پیدا کړ اکسیر. پیل یې کړ په عمل سره د هغه د دلاسا. چې هغه بیا په زړه کې ونه ګرځي تمنا. کالي یې ویستله کوڅې یې کړی تار تار. د خونې له موري په شا راوتله لکه مار. لوڅه لغړه مورزاده په 4 لکه غوا. را رهي وه د شاه محمد د پلار په خوا. په شا شا راتلله په انډې انډې کېدله. د الکین تټې رڼا ته ښه روښانه ځلېدله. ناببره د هغه سترګې په هغې ولګېدې. د خولې ووتې سوي کریغې او نارې. ژبې ګنګوړه سوه سر یې په څرخېدو. ول څه اشا یې بدر زومی یې په شا څکېدو. ژر وایه جنس یې انس یې یا پیري. منډې کړه چې ولاړ سي مخ په ټټۍ. غږ راووت له بلا. د شاه محمد مور یم نخرې کوم. تا ته د بازاري فیشني نجونو پیشې کوم. د شاه محمد پلار ویل لا حول ولا قوة الا بالله. د لعین کافر شیطانه له تا غواړم پناه. خدای دې ساته د نادیدو له نخرو. د هغو د ایشوو ناز ادا او کرشمو. کله کله هم شورا جبا یا هم دولت. نخرې کوي د پاره د بیرولو د ملت. د دیموکراسي نه معنا اخیستل سوې داسې. غرب راځي لغړ زموږ خواته په 4 یا ناستي.